مغران زویا پراکا مقسمه زویا لړشه زر خبره ترور اولیا کا ای ود مغران زویا سر ند توری خوري واچا قسیما زویا سارنا وشوا کوزا اماماکا ما قسیما زویا لړشه زر خبره ترورولیا کا ای بی بی زینب قسیم نی پام شو قسیمی و حال کی ولیدو ارملی سوا کړل یا ټینګي سینې سی ونیوللو د یتیم په شان د بریښې کرانه ترور خو د ړنده کا ما قسیمه زویا لړشه شولا ورورتا یا قسم لاسنا ونیوللو مو حسانا ورورا ویلی مو د ډیر اندېښنه کا مو قسمه زویا لړشه زر خبره ترور اولیا کا یا خدایا یو بلا خدایا یو بل ساتما په یاد شو اندا ورمنوا بیبی حسین تانی تتلالا زور یارا یوم ظلیمه موت لگل یارا روکا ما قسیمه زویا لړشه زر خبره ترور اولیا کا ای حسین چوک چوک په خاورو یخه سړی خور دل یار غوړي ظالمانو بیاستنا کا مو قسمه زویا لړشه زر خبره ترور اولیا کا یا دورور تنی تاسو نږدې شوه خاگی وکورورا د زهرا زو یا حسینا یور موت نندراکا ما قسمه زویا لړشه زر خبره ترور اولیا کا بیبی وا شیرین ورورتا ورته په خاورو کې نستله
وکا سلگی ماکا موکا سیما زویا لوڑشا زر خبار ترورو لیوکا محسننا درتا سلام ویے بی بی تو صبر حوصلی تا هر یو نسل زمانی تا د حسین ما زندہ کا موقع سیما زویا